للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. بسم الله الرحمن الرحيم. پرون درس کې موږ تاسو ویلو چې اول مخرج مو ویلو حروف مده، هغه کې موږ مکمل بحث وکړو چې د دې نور نمونه سدي وجه تسمیه بیان کړل، مثالونه ورله بیان کړل او د حمزه او د الف ترمنځ فرقونه په خسته طریقې سره بیان شو. اوس راځو دویم مخرج ته. دویم مخرج دی اقصای حلق یا اقصى الحلق. اقصای حلق څه معنی؟ اقصا معنی ده لري، حلق معنی ستونه یا مری. صحیح ده؟ څه مطلب؟ یعنی د ستوني هغه برخه چې د خولې نه لري وي. څه مطلب؟ اقصا معنی ده لري، حلق معنی ستوني یا مری. څه مطلب شو؟ یعنی د ستوني هغه برخه چې د خولې نه لري ده او سینې سره لګېدلې ده، دې ته څه ویلی شي؟ اقصای حلق. نو دې نه دوه حروف ادا کېږي، هغې ته ویلی شي همزه ها. همزه ها. مثالونه شته. أأنذرتهم عليهم. أأنذرتهم کې دوه همزې او عليهم کې ها. دې مثالونه شو. دریم مخرج وسط حلق. څه شی؟ وسط حلق. وسط حلق څه معنی؟ وسط ویلی شي منځ ته، او حلق معنی ستونه یا مری. څه معنی؟ یعنی د ستوني منځ. دې نه هم دو حروف ادا کېږي، عین او حا مهملتین. مهملتین څه معنی؟ یعنی بې ټکو. دا د دې په خاطر لیکل کېږي چې د که چېرته احیانا یو انسان غلط شي او د عین په ځای غین ولیکي ټکی ورته وکړي مثال، نو تا له دې مهملتین ویل چې مهملتین نه مراد دا دی چې عین او حا بې ټکو چې ټکی ونه لري. نو ته به خپله پوهېږي چې دا کاتب دلته غلط شوی دی او عین ته ټکی راغلی یا حا ته ټکی راغلی. مثالونه عابري نعيد بمزحزحه. څلورم مخرج ادنى حلق. ادنى حلق. ادنى څه معنی؟ ادنى معنی ده نږدې، او حلق معنی ستونی یا مری. څه معنی؟ یعنی د ستوني هغه برخه چې خولې طرف ته نږدې ده او د سینې نه لرې ده. ادنى معنی نږدې، حلق معنی ستونی، یعنی د ستوني هغه حصه چې هغه خوله طرف ته نږدې وي. دې نه هم دوه حروف ادا کېږي، غین او خا. غین او خا. غین او خا معجمتین. معجمتین څه معنی؟ یعنی ټکو والا، مقصې ووایه. دا مو د دې دپاره ولیکل که احیانا یو سړی د غین نه دا ټکی لرې شي، دې لیکلو کې ورنه هیر شي، یا خا په لیکلو کې ورنه دا ټکی هیر شي، نو موږ ویل چې معجمتین څه والا؟ ټکو والا. او بل دا د دې دپاره وایو چې راروان کتابونه چې موږ کوم بیانوو انشاء الله د تجوید په باره کې، هغې کې دا الفاظ ډېر استعمالیږي، معجمتین او مهملتین د استعمالیږي. د دې په خاطر چې ته ورباندې پوه شي چې مهملتین څه معنی؟ بې ټکو، او معجمتین څه معنی؟ ټکو والا. مثالونه فرغت یخدعون. دا څه شو؟ د مثالونه شو. دې درې واړو حروفو ته همزه ها، عین ها او غین خا. غین او خا دې شپږ واړو حروفو ته، دې حروف ته ویل شي حروف لهاتیه. حروف لهاتیه. لهات معنی ژبه یا ژبکۍ، د ستوني کې چې راځوړند دی، دې ته څه ویلی شي؟ لهاتیه. نو دې ته حروف لهاتیه ځکه وایي چې دا هم د دې سره نږدې ادا کېږي، ځکه ورته څه ویلی شي؟ حروف لهاتیه. هره ورځ مقدمة الجزرین یو شعر ویو، زما ورونو ما تاسو ته بار بار ویلی دي چې دا درس دا بیل لیکئ ځان سره کتابچه کې، او دا بیل لیکئ یا ځان له په بازار کې واخلئ، 20-30 روپۍ قیمت لري، دا ځان له واخلئ، دا په یادو موږ په شاګردانو باندې یادوو. یو څو لږ اشعار دي، کله چې دا نوټ خلاص شي انشاء الله نو د دې دا جزري به چې دی په حفظ سره خلاصه شوي. کله دا چې په حفظ سره خلاصه شي هغې نه بعد موږ د دې تشریح شروع کوو، او هغه به انشاء الله العزیز ډېر ښه خوند وکړي. للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم.
للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم. دا استاسو درس را روان درس به په پنځم مخرج باره کې او شپږم او اووم به ذکر کیږي. نو تر روان درس پورې مو په الله رب العالمین سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.